بیا هم په نړۍ کې په زړه پورې پیښې بیا هم د رڼا د رڼې غورځنګ په اواز کې اورو. بنین د بنین په هیواد مرکز پورتوتو کې د یوه عجیبه مهارت څخه کار اخیستل کېږي. یو بنینی ماهر د ماتو او بیکاره نانځکو څخه داسې یو نوی ډیزاین جوړوي چې د حیرانتیا وړ خبره ده. څرنګه چې د بنین هیواد په افریقا کې یو کوچنی هیواد دی، نو د دې هیواد د وګړو سطحه د پوهاوي هم دومره وده نه ده کړې او د پخوانیو رسم او رواج تر تاثیر لاندې راغلی دي. نو په دې هیواد کې همیشه د نانځکو څخه بدوړي او یا مخصوصې نانځکې جوړوي. نو د دې طرف په دې کار سره هغوی غواړي چې خپل هنر نورو نړۍ ته ور وښيي او د عصري نانځکو څخه نوي انتیک شیان جوړ کړي. د هغه کاري نندارتون به د دې میاشتې په پای کې د بنین په مرکز پورتوتو کې د نړیوالو پر مخ پرانیستل شي. چین په چین کې د یوې ډېرې جالبې او فولکلوریکې نندارې څخه هم پرده پورته شوه. ګډون کوونکو به د زنځیر په سر کې به کوچنۍ جالي ثبتونه وتړل او بیا به یې په هغوی کې زغال ور واچول او زغال ته به یې ور واچول، بیا به یې وروسته په لاسونو څرخول او ډېر یو عجیبه ننداره یې جوړه کړې وه. لکه څرنګه چې تاسو وینئ، داسې ښکاري چې یا دې د اور لوبې وي او یا دا چې داسې ښکاري چې ستوري له آسمانه راورېږي. دا ننداره هر کال د چین په ځینو ښارونو کې د نوي کال څخه وروسته ترسره کېږي چې بیا د نړۍ د بېلابېلو برخو څخه هم سیلانیان په دې جشن کې ګډون کوي او د هغوی سره یو ځای د دې جشن څخه خوند اخلي. اوکراین په یخ کې د ګلانو جوړول د کیف په مرکز اوکراین کې نندارې ته وړاندې شول. د دې نندارې کارکوونکي کوم چې په یخو کې د ګلانو په ایښودلو سره مهارت لري، د یوې اونۍ په ترڅ کې ګلان د اوبو منځ کې اچوي او بیا یې په ډېر احتیاط سره کنګلوي. که دا ګلان د خپل مایع نه وخت څخه ژر او یا ناوخته کنګل شي، نو دا دی چې دا ګلان د کنګل په منځ کې خپل رنګ له لاسه ورکوي. نو دا ګلان او بوټي چې تاسو یې وینئ، دا د یوې او یا دوه اونیو زحمت دی چې بالاخره داسې یو ښکلې هنري ټوټه ترې جوړیږي. که د دې کنګل شوي ګلانو څخه په ښه توګه مواظبت وشي، نو کیدای شي چې شپږ او یا اووه میاشتې دا ګلان په همدې ښکلا سره وساتل شي.